د هندي سینما اووه نوموتي ستوري چې پوهنتون یې نه دی لوستی. سلام ګرانو، امین الله ملي یم له یوې بلې نوې ویډیو سره. که چیرې تاسو زموږ چینل ته نوي راغلي یاست نو د مهربانۍ له مخې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. که مو چیرته ویډیو خوښه شوې وي در سره لایک کړئ او نظریات مو په کمنټ کې را سره شریک کړئ. په هندوستان کې پوهنتون لوستل کومه لویه خبره نه ده. هر کور لږ تر لږه دومره تواني لري چې په خپلو اولادونو د لیسانس، ماسټرۍ او ان د پی ایچ ډي تر کچې پورې زده کړې وکړي. د هندي سینما بالیوډ یو شمېر نوموتي ستوري ان د لیسانس سند یعنې ډګري هم نه لري. ځینو خو ان د پوهنتون مخ هم نه دی لیدلی او یو شمېر نورو یې بیا کالج په نیمایي کې برېښی دی. اول امیر خان چې په بالیوډ راج چلوي او د دنګل په څېر د تاریخي ریکارډ جوړونکی فلم ستوری دی. یوازې تر 12م ټولګي زده کړې کړې دي. هغه له کوچنیوالي له اداکارۍ سره مینه وه او چې څنګه له ښوونځي فارغ شو له خپل کاکا ناصر حسین سره یې د مرستیال ډایرکټر په توګه کار پیل کړ. دویم دیپیکا پاډوکون اوس نه یوازې چې د بالیوډ د فلمونو لپاره مشهوره ده بلکې د هالیوډ په پرده هم نوم لري. هغه د خپلې ښې اداکارۍ او ښه صورت له امله ګڼ مینهوال لري. خو چې که خبره د سبق شي نو یوازې تر 12م ټولګي زده کړې کړي. نوموړې په ځوان عمر کې سینما ته راغله. پاتې سبقونه یې پرېښوده. دې پرېکړه ان د دې کورنۍ خفه کړه ځکه هغوی غوښتل دیپیکا پاډوکون مخکې نور سبق هم ووایي. دویم سلمان خان چې د بالیوډ بهایي یعنې ورور یې بولي کالج یې په نیمه کې پرېښود. هغه د حقوقو په برخه کې زده کړې پیل کړي خو په نیمه کې یې پرېښودې. هغه اوس د لیسانس سند نه لري. د سلطان په څېر د وتلو فلمونو جوړونکی دی. څلورم ایشوریا بچن چې د نړۍ د ښکلا ملکه ده او د بالیوډ وتلی ستوری دی. کالج څخه د فراغت سند نه لري. هغې کالج پرېښود او ماډلینګ یې پیل کړ. بیا له هغې وروسته د نړۍ ښکلا ملکه شوه او اوس د بالیوډ کې ځان ته خاص نوم لري. پنځم اکشي کمار نه یوازې ښه اداکار دی بلکې یو ښه اشپز او جګړه مار هم دی. هغه په فلمونو کې د هر ډول رول لپاره مناسب دی او د همدې له امله ډېر مشهور هم دی. هغه د ممبئی کالج په نیمه کې پرېښود او سینما ته راغی. شپږم پرینکا چوپړا چې له بالیوډه ډېره په هالیوډ کې مشهوره ده. مکتب یې په امریکا او هند کې لوستی دی خو کالج یې تمام نه کړ. هغې که څه هم غوښتل چې د جرمې ارواپوهنې په برخه کې زده کړې وکړي خو ونه توانېده. هغې له ماډلینګ سره شوق درلود او خپل سبقونه یې ترې قربان کړه. کرشما کپور د 90مو کلونو وتلې سینمایي ستورې ده. نوموړې ان شپږم ټولګی هم خلاص نه کړ. 14 کلنه وه چې لومړی فلم یې پریم قیدي خپور شو. ګرانو دوستانو دا زموږ د نن ورځې ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو ویډیو در سره لایک او خپل نظرونه مو کمنټ کې پرېږدئ. که چیرته زموږ چینل ته نوي لیدونکي یاست نو د مهربانۍ له مخې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نوي ویډیوګانې تر تاسو لومړی در ورسیږي. تر بیا ښې چارې.